سلام، وقت بخیر. خبرونه ته خراغ لاست. د خلکو اندېښنې، د خلکو غوښتنې، د خلکو برخلیک هغه څه دي چې هر کله نظامونو پورې تړلې وي. افغانستان هم هغه هېواد دی چې ډیری نظامونه پکې تجربه شوي، خو نظامونه بیا یو په بل پسې سقوط شوي دي. او وروستي مورد کې هم د جمهوریت دوه لسیزې په جمهوریت په افغانستان باندې حاکم و. هغه نظام چې لس میاشتې وړاندې وپاشل سو، له منځه ولاړه، او همدارنګه نوی نظام او سرپرست حکومت پکې رامنځته سه. اوس مهال د خلکو اندېښنې دغه نظام ته څه دي، د خلکو نظریات تر کومې کچې پورې اورېدل کېږي، خلک له دغه نظام څخه څه غوښتنې لري، یو بحث. بل بحث دا دی چې د جمهوریت د سقوط د ولسي جرګې ولسمه دوره کې څه تیر شول. هلته هم ډیری بحثونه وشول. پارلمان هغه ځای و چې خلک ترې ښې تجربې نه لري. د بوتلو تر ګزارونو پورې هم وشول، تر چړې را ایستلو پورې هم پکې وشول. دا هغه موارد دي چې خلکو لیدلي دي. نن ورځ راغلی یو د ولسي جرګې پخوانی غړی کمال ناصر اصولی راسره به بحث کړئ. غواړو له ده څخه دغه موضوعات په پښتو. اصولی صاحب، ډېره زیاته مننه چې وخت مو راکړی دی. کور مو ودان. بس کله دې را پیل کړو چې نوی کابل ته راغلی او چیرته وایي دغه لس میاشتې؟ زه نوی نه یم راغلی، دلته پیدا شوی یم، دلته مې خاپوړي کړي دي، دغلته لوی شوی یم، دغلته مې د افغانستان د خلکو د تاریخي او ملي افتخاراتو ساتنه کړې ده. د طالب او د عسکر، ستا او د بل، د ټولو لپاره جنګ سالارانو او زورواکانو ته ډال شوی یم. بینان زه دا لس میاشتې نه ومه، و په اووم د جولای د 2021 کال باندې زه د افغانستان نه لاړم چې جمهوریت و. دلته یو نیمه میاشت وروسته بیا جمهوریت سقوط کوي او امارات راځي. زه په اماراتو کې وم. اول وخت کې یوه میاشت په مسکو کې وم. هلته مې کارونه و، صحي مشکلات هم لرل. زما تجارتونه، پخواني بزنسونه مې همالته د 12 کلنۍ نه ما پیل کړي و، د هغې د مدیریت لپاره. او بیا راغلم اماراتو ته. اماراتو کې تر نن ورځې پورې وم. دغه دی چې تاسو ولیدم چې په 8 جولای باندې بیرته خپل وطن ته راغلم. څومره سوداګري لرې په کومو ملکو کې ده؟ 14 کلن وم. 14 کلن چې د ذکور عقلي شمس په ښوونځي کې په 40 ستون کې متعلم وم. د هغې ځایه راغلم د وخت د انقلاب لیسه چې اوس عبدالهادي داوي لیسه ده، دا د سترې محکمې شاته میکرانو کې، دلته متعلم وم. همدغه 14 کلنۍ کې د عادي د مطالمه تر څنګ، د کورسونو د ویلو تر څنګ، د عادي په یو شرکت کې د شاګردۍ نه پیل، او په 12 کلنۍ کې د صرافۍ پیل، او همدا ډول په 18 کلنۍ کې کله چې بیا 19 کلنۍ کې امارت و، د امارت په وخت کې زه روسیې ته لاړم. او په روسیه کې ما د چین سره سوداګري لرله، همدا ډول د کوریا سره، د کوریا نه مختلف سامانونه را انتقالول. په 99 کال کې مې په افغانستان کې چې تیره دوره امارت و، شرکت ثبت که په د تجارت په وزارت کې، همغه شرکت افغانستان ته دا ټول روسی ټایرونه، دغه شیدې، د وخت تراکتورونه، د تراکتور ماشینونه، پرزجات موږ واردول افغانستان ته، او د افغانستان نه مو هم کشمش او دا شیان. او همغه پروسه د امپورت اکسپورت الحمدلله د همغه وخت نه تر نن ورځې پورې جاری ده. یعنی سوداګري مو تر ډېره په روسیه کې ده؟ نه، سوداګري مو په افغانستان کې ده. اکسپورت امپورت، افغانستان ته مالونه راځي، د افغانستان نه هم مالونه ځي. څومره پانګه لرئ؟ څه چې خدای راکړې زما ده. حساب درته معلوم دی؟ ولې نه دی راته معلوم. څومره ده؟ یو ځوان چې د 14 کلنۍ نه پیل وکړي په کار او روزګار باندې، تر 45 کلنۍ حتمن یو چی ګټي. او دغه سړي سره باید مقایسه نه شي چې په کلي کې تر 45 کلنۍ پورې ژوند کوي او هیڅ نه و، تجارت ته یې مخه نه کړي. نو هماغه پانګه ده چې دغه د نن زوتې وینو دلته، الحمدلله په پاکو پیسو باندې او پاک ژوند لرم. یو وجدان ته نه یم خجالت او افتخار لرم چې ما د 14 کلنۍ نه، د شاګردۍ نه پیل کړی دی، تر وکالته پورې راغلی. څنګه مو بیا له سوداګرۍ څخه یو مخ وګرځاو سیاست مو مخه کړو؟ په 2015 او 2004 کال کې زما د شرکت په هغه وخت کې مشکلات پیدا شول. د وارداتو په اړه ځینې داسې موارد وو چې افغانستان ته واردات بند شوي وو.
بیا د افغانستان ولسمشر ته کوم اسناد چې موږ باید وړاندې کړی وای، ما ځینو وکیلانو ته په هغه وخت کې مراجعه وکړه چې یارانو دا قانوني تجارت دی، رئیس جمهور ته دا خبره ورسوي یا د چارو ادارې ته دا خبره ورسوي، تاسې چې دا مسله رښتیا بنده او که دا د فساد د وجې څوک اجازه نه ورکوي. هلته چې دا اسناد لاړل، رئیس جمهور ورته ویلي چې دا اجازه ده او هغه اسناد مسایل ته یې مرایل کړل. خو په دغه شپږ میاشتني سفر کې تګ او راتګ د چارو ادارې ته او د دغه کې ما ولیدل چې 2015 شپږم اووم کلونو کې دا وکیل صاحبان به مې چې لیدل، چا کوم وکیلانو سره به چې زه مخامخ کېدم د منطق ژبه یې ډېره کمزوري وه او دا ولس هم ما لیده، دوی ته به یې چې مراجعه کوله ځکه ما هم مراجعه کوله. او دغه حالت چې ما ولیده په هغه وخت کې زما د ولایته یو نفر ته اجازه نه وه ورکړل شوې چې په تحصیلي برسونو کې خارج ته لاړ شي. ته باور وکړه تر 2010 کال نهم کال پورې زما د ولایت یو ځوان ولسمشرۍ ماڼۍ ته نه و ننوتلی او ځینې سپینګیري به راتلل، هغه هم په ځینو مقطعي مسایلو باندې. نو دغه علتونه وو چې ما علاقمندي پیدا کړه، ځکه زما پلار هم پارلمان وکیل تیر شوی و او ولس او خلک راسره و، ځوانان راسره و، راته به یې ویلي چې راځه. تصمیم مې ونیوه چې د خپل تجارت تر څنګ لاړ شمه سیاست ته، تر څو وکولی شم د خلکو رسا غږ وسیږم. او زما لس کلنه دوره د وکالت دوه دورې په اصطلاح چې کیږي، شپاړسمه اولسمه، زما رسا غږ زما کړنې ولس ته ټولو ته معلومې دي چې زه راغلم هغه څه لپاره چې راغلی وم. ما ډېر پاک نفسی کار وکړ او خپل وجدان ته خجالت نه یم. سوداګري تر پارلمانه راورسولې؟ ولس تر پارلمانه راورسولم، غربت تر پارلمان را ورسولم. تا ته د نه حق در کولو چې ځوانانو ته حق نه ورکاوه، تر څو یو ځوان چې په خارج تحصیلي برسو کې ونه لري او د نورو ولایتونو نه 2200 کسان ځي، د دغه زما د نورو وکیلانو د نه نمایندګۍ په حالت کې زه لاړم چې زه د دوی پراخه او سمه نمایندګي وکړم. بس په ولسمه دوره باندې ته د ولسي جرګې بحث وکړو، هغه څه دي چې تاسو په هلته دننه وی او ډیری خبرې په پارلمان کې ښکته پورته شوې، حتی د بوتلو گزارونه وشول، د بوټو گزارونه په پارلمان کې وشول، ستاسو ټولګیوال دا کار کوه، اصلي قضیه په پارلمان کې نوره څه تیرېده؟ د بوټ گزار په شپاړسمه دوره کې مام کړی. خپل چا باندې؟ خپله ما، انور سعادت باندې. یو وکیل صاحب و، اوس مې ملګری هم دی، ښه سړی هم دی، په شخصي لحاظ سم سړی دی. په هغه ورځ باندې هغه احساساتي شو، هغه احساساتي شو، په خپلو خبرو کې وویلې چې کل پښتونا انتحاریستین، دیگه کدام چیز را یاد ندارین. آقا و چی ما پا دا بانده دی بوت گزار وک برشیف کشتا مال اشتباه که، اشتباه با نکه، توهین با نکه قوم تا. دا نور دی بوت گزارو بانده زه پا دیگه ورازو که زه نوم، خوب مطبعاتو که مالی دل چی خزی خپل منسکی جنجال کرده وکیلانو او پا ولسم دوره که دی ریاست زما جنجال چو، آقا جنجال ما کهو، زما ملگرو کهو د قانون د تطبیق لپاره. ډیری خلک به اوس وایي چې اصولي تا ولې جنجال کوه؟ بحث همدا دی اصولي صاحب، ولې مو جنجال کوه، ولې مو خبرې نه کولې؟ اصلا د پارلمانونه د جنجال ځای ده، هیڅ په دنیا کې داسې پارلمان نشته چې هلته جنجال ونیشي. حتی د بوتلو گزارونه هم کیږي؟ د بوتلو گزارونه هم کیږي، چپه کیږي، په بوکسونو وهي، لس نفره یو نفر چپه کوي. د پاکستان د پنجاب ایالت په پارلمان کې تا ونه لیده چې ویښتانو کې سړی نیولی و، یو دوه درې پنځه په لسو کسانو وهل چپه کړي و. ښځې په اسلام آباد کې پارلمانونو کې سره ووهل، نران راغلل، ښځې یې وهلې. دلته خو نران نه وو راغلي، ښځې نه وهلې. هر پارلمان چې د ولس نماینده ورځي، د مختلفو ساحو نه د ولسونو نظرونه راوړي، ټول نظرونه یو رقم نه وي. هلته ده چې حتی تر جنجال ځي. او بیا افغانان لږ احساساتي هم دي. خو زما جنجال چې په پارلمان کې ما جنجال کوه، زه غواړم دا ستاسې د تلویزیون د لارې ووایم ځینو هغه ځوانانو ته چې کله ناکله ماته مسیج کوي چې پارلمان کې خو تام جنجال کوه، او پارلمان کې ما د ریاست د چوکۍ د قانون د پلي کولو په اړه باندې جنجال کړی ده، ځکه انتخاباتو ته لاړم، اول دور کې ما نه شپېته رایې واخیستې، یاسینی صاحب نه 50 او رحماني صاحب څلور اویا رایې اخیستې وې. دوام دور ته لاړو، ما 55 رایې واخیستې، رحماني 123 رایې واخیستې، اما رئیس 124 اعلان کړه، 124مه رایه باطله رایه اعلان کړه، خرابه رایه د اصولو د مخې باطله وه. هماغه و چې ما ورته وویل چې نه، دواړه ناکام یو،
ما د ریاست چوکۍ نه غوښته، مګر تر هغه وخته مې غوښته چې کاندید وم. کله مې چې وبایلله، ما د قانون پلي کولو غږ جګ، چې قانون باید تطبیق شي، ځکه 133 دی وړي دي، خو دا معنی نه لري چې ته رئیس یې، ځکه اصول وظایف داخلي 50+ پوره کول غواړي، هغه دې نه دي پوره. دغه باندې ما جنجال کړی ده تر څو چې همدا خبره ومنل شوه. انتخابات مې دوهم دور ته بوتلل، دوهم دور کې نور کاندیدان راغلل، دریم دور ته لاړل د اصولو د مخې، دریم کې نور راغلل. اصولو کې دا وایي چې که په درې دورو کې څوک رئیس نه شو، څلورم دور ته بیا د دغه دریو دورونو نه چې 9 نفره 10 نفره کاندیدان دي، هر 2 نفرو چې ټاپ رایې وړي وي هغه سره وړي سره وځي. څلورم دور ته یو رحماني 133 وړي وي، بل فکر کوم 102 رایې خانغا رضایي په خپل دور کې په دریم دور کې وړي، دغه حاجي خان وردګ 102 رایې په خپل هغه کې وړي، هغه 2 سره ووتل. د هغې درمنځ رحماني ته بیا وکیلانو رایه ورکړه، بیا کامیاب شول. بنان دا غلطه ده چې وایي ولی جنجال کوو؟ جنجال مو د قانون د تطبیق په خاطر باندې وکړه، قانون مې پلی کړه. وروسته دا چې وکیلانو بیا رایه په نورو دورو کې چا ته ورکړه، د وکیلانو کارو د په ولسي جرګه کې ولسي جرګې میز مات شو، حتی د وکیلانو لخوا څخه چاقو راوویستل شو او په وکیلانو باندې په خپلو ټولګوالو باندې منډه وشوه. دا برحقه ده؟ آیا خلک د همدې لپاره رایه ورکوي؟ چاقو نه و، چاقو نه و. ولې لاس کې د یو وکیل وایم درته، هغه درته وایم. اصلا داسې وشول چې کله ما غږ پورته کړ چې 133 رایې ناکام ده او 55 دواړه ناکام یو، رئیس د مجلس اعلان وکړ چې نه، هغه 134 دي. موږ وویل چې دا 134مه رایه باطله ده، د اصولو د مخې قانون پلی کوي. دوی بدون دې چې قانون پلی کړي په زور راتلل، په چوکۍ کېناستل. کله چې د باډیګاردانو سره یو څوک په زور کېني، په چوکۍ کېني، بیا نو زه فکر کوم په افغانستان کې د زور قدرت هیڅ تاثیر ګذاره نه دی او امکان نه لري چې هغه سر ته ورسیږي. او ما سره په ولسي جرګه کې په زور دا شی ونه رسېده، که چا هغه چاقوم نه و، هغه چکش و، چکش د میز و لرګی و، 2 نفرو سره ونیو، سره ماتې کړه. هغه کوم چې مات کړه هغه ډېر احساساتي و، منډه یې کړه. هغه منډه یې د مطبوعاتو لپاره کوم ځان یې مشهوره و، کنه زه هلته ولاړ وم، زه به هره ورځ هلته وم، او ما دا سړی نه ولیدلی چې ما ووژني. او بیا چې څوک د قانون تطبیق په خاطر مړ کېږي، خو یوه ورځ سړی پیدا کېږي، یوه ورځ مړ کېږي. اما د خلکو رایه د همدې لپاره ترلاسه کول؟ ګوره ځوانانو، اشتباه کوئ. ولس اشتباه د اشتباه کار نیسي. تاسې لوستي ځوانان باید ولس ته شعوري هغه لاره وښیئ، کومه لاره چې ژوند بهتری ته بیایي. یو نهاد دی پارلمان، په ټوله دنیا کې د ولس د کور په نوم یادیږي، نهاد پارلمان باید وي. دا دا معنی نه لري چې په ولسي جرګه کې په بوټو سره وویشتل نو پارلمان دی نه وي. نه، پارلمان باید وي، مشرانو جرګه، ولسي جرګه، هغه باید وي. دا نو په ولس پورې او د وکیلانو په شخصیت پورې تړلې ده چې څوک په کم وخت کې د څه دپاره جنجال کوي. ولس د دې لپاره رایه را کړې وه ماته قانون راته پلی کړه، نظارت راته وکړه د حکومتي چارو، چې قانون اساسي را کړې وه، انکشافي پروژه راته راوړه، او د ولس مشکلات حکومت ته ورسوه، چې الحمدلله قانون مې ورته پلی کړ. ټولو ولیده چې رئیس په 133 رایو په زور رانه کېننسته په ولسي جرګه کې، چې ځان نه قانون تطبیق نکم او معامله وکم. ورته وایم کنه دا معاملې ډېرې راغلي، ما ته وویل چې راځه 134مه رایه ومنه، دوهم دور ته، دریم دور ته ته دغه مه وړه. مګر همدا بیا زما ضمیر و، زما چې ومې نه منه، او ډېر هغه څه چې ما ته پیشنهاد شوي پښه مې پکېښوده، چې ما د دولت لخوا، د اشخاصو لخوا، د سیاسیونو لخوا راته ویل کېدل به راځه دا وکړو، مګر همدا مه کوه. ما ویل نه، زه دا قانون پلی کوم د ځان نه، ځکه په کلي کې به ما ته یو ځوان یو سپینګیری ګوري چې ودرې دا اصولي څه کوي، ټول خرڅېږي که دا اصولي پکې اصولي کار کوي. همدا و چې قانون مې ورته پلی کړ، نظارت مې ورته کړی ده. د مثال د لوړو زده کړو وزارت وایم، زه چې وکیل سوم، زما تر راتګه پورې به د یو مشخص قوم نه، یا د مشخص ولایت نه، یا د مشخص ساحې څخه 200-300 کسان تحصیلي بورسو ته خارج ته لیږل کېدل. هغه طرحه داسې جوړه شوې وه، علت یې دا و چې امتحان به په تحصیلات علي کې اخیستل کېده، دوی به چې څوک خوښ و هغه به یې لیږل. زما په شتون څنګه چې زه راغلم، د نظارت په نتیجه کې موږ هغه طرزالعمل چې دوی جوړ کړی و، د ولسمشر د وخت، د ولسمشر د کرزي صاحب وخت و، مات مو که
ټول ولایتونو ته د دوی د نفوسو په انډول باندې تحصیلي بورسونه وویشل. او هر ولایت والا وګړی اوس په خارج کې په تحصیلي بورسو کې د هماغه وخت خلک هم شته درس وایي ورته ورسېد. زه خپل ضمیر ته خجالت نه یم. انکشافي پروژې زما د هغه حوزې کمه حوزې نه چې ما رایه اخیستې ده ما باید هغه ولس ته کار هم کړی وای. ما هلته شپږ ودانې پلونه جوړ کړي دي، هوایي ډګر ته مې پروژه راوړې ده، مکتب ته مې راوړې، جومات او مدرسې ته مې راوړې ده. دغه ټول مسایل مې خپل ولایت ته کړي دي. په ملي کچه زه د ولس رسا غږ پاتې شوی یم. د قانون په تطبیق د قانون په تصویب کې مې د افغانستان د خلکو تاریخي او ملي افتخارات ساتلي دي. د افغانستان د موسس نه رانیولې تر افغان او د اسلام تر کلمې په د تذکرو په مسایلو کې په کلکه درېدلی یم. هېڅ زر زور زورواکي ته نه یم تسلیم شوی او نن هم نه تسلیمېږم. آیا قانون همدا و چې ستاسو ټولګوال ټول په زرهي موټرو کې او شپږ به موټره در پسې ګرځېدل او د خلکو رایه مو راوړې وه، د خلکو د رایه په اساس باندې ټول ټولګوال تللي وي، د خلکو د ملت کور ته، د ملت کور که همال په یو کور کې یو ورور لیونی، یو غلی، یو پاک نفسه یي، دا نو د الله پاک داد ده چې چا ته څه رقم خصوصیات ورکوي. دا سوال په دې رقم غلط ده. یو چا به په اوو موټرو زرې کې ګرځېدل دا د دوی کار و. ولې قانون وای تاسو وایئ چې تاسو قانون څخه دفاع کړئ؟ نه، دا هم درته وایم، دا د دوی کار و. په قانون کې د وخت په قانون کې ورته نر غوندې کارتونه ورکول د زیرې موټرو لپاره او د وخت ضرورت. چا ورکول قانون؟ دولت. تاسو د دولت د قانون څخه څارنه مګر نه کوله مو قانون اجازه ورکوله؟ اجازه ته ضرورت څه دی چې دولت حکومت وایي، حکومت چې طرزالعمل مې جوړ کړ، وکیل ته د زیرې موټر اجازه ده، دای کار، دای طرزالعمل خو ښه ده، تنها وکیل نه و، تاجر ته اجازه ده. ګوره د وخت ضرورت خو فرق کوه؟ فرق نه کوه. وکیلانو سره بې حده و سرک ورته بندې ده؟ سره نه، د بدماش وکیلانو سره نوم یې اخله. وکیلان مجموع کې ما یادوه، زه یمه خوست ته بتلم، او ما هایلکس موټر لاره وسیم لرم، زیرې مې لاره وسیم لرم، او دغه زیرې مې او دا هایلکس مې په پاکو پیسو، په هغه پیسو چې ما درته وویل چې د شاګردۍ څخه پیل او تر تجارت نولس کلنۍ پورې، پنځه ویشت دېرش کلنۍ پورې، تر درې ویشت کلنۍ چې زه وکالت ته راتلم ما تجارت کړی ده، پیدا کړي اخیستې مو دي. په کابل کې زه په دوه موټرو کې ګرځېدم، یو باډیګاردان را سره و چې اوس هم را سره ده، او یو زیرې را سره و چې اوس هم را سره ده. زیرې پنان دا اوس کسه دا اوس د دغه د امارت په وخت کې ګوره په دې ښار کې زه ګرځم، اوس هم ځینې چارواکي په زیرې کې ګرځي. دا کوم جرم نه ده په زیرې کې ګرځېدل، ولې د زیرې موټر ګرځېدل جرم ګڼي؟ جرم نه، څنګه د ولس له درده خبرېږي چې په زیرې موټر کې ګرځي؟ ګوره دا سوال غلط ده چې څنګه یو انسان غلط ده چې څنګه یو انسان د ولس د درده خبرېږي چې په زیرې کې ګرځي. په زیرې کې زه ګرځېدم ځکه ستا او زما فرق ده. د هغه وکیل چې اوس هم ګرځي او پرون هم ګرځېده، د هغې سره په قطار کې زه هم همدلته په خپل وطن کې ګرځم، فرق مو څه شی و؟ کله چې زه د وطن د دفاع په خاطر د دنیا د استخباراتو په اړه باندې غږ جګوم او ما ټول پیژني چې دا سړی فلانی ده، د فلاني ځای نه حرکت کوي، دلته ځي، وروره که الله پاک هم فرض ګڼلی چې خپل ځان وساته. یعنی ویره مو احساسوله؟ کاملا، تر اوسه احساسومه. زما او د عادي ځوان چې اوس ځوان راوځي او په عادي کورولا کې ګرځي فرق ده. زه نشم ګرځېدی په کورولا کې. د چا لخوا څخه ډېر ویرېدلی؟ د استخباراتو لخوا، د دنیا د استخباراتو چې دلته ګوتې وهي او دلته تغییرات راولي، دلته نظامونه چلنجوي، دلته نظامونه تغییروي، او دلته پاک نفسه خلک یې شهیدان کړي او شهیدانه یې، د هماغو استخباراتو لخوا. مشخصا د کوم هیواد استخبارات تاسو پسې ګرځېدل؟ مشخصا د ډېریو چې دلته دخیل و په افغانستان کې او د همسایه ممالکو د استخباراتو څخه ډېر ډارېدم. په پارلمان کې یو بحث دا و چې د پیسو د ویشلو مسله وه، حقیقت یې درلود؟ او بدبختانه د ولسي جرګې د ریاست په موضوع کې په درې دوره ټاکنې کې زما په مقابل کې، بیا زما نه وروسته دا نورو سره تر پنځه ویشت اووه ویشت میلیونه ډالرو کته پورته کړي دي تخمین، دا کار شوی. خو په پارلمان کې دوه سوه پنځوس وکیلان وو، دا معنی نه لري چې ټول مردار و. په یو کور کې پنځه لس شل ورونه یي، دا معنی نه لري چې ټول مردار دي. هو یو به یې کوي، یو به یې نه کوي، یو به جنګ هم کوي دا بل سره، چې ولې کوي وروره؟ دا مه کوه. دا اوس هم دغه حالت دی. اصلا دا د فساد ریښه په ولس کې ده.
څه ډول؟ ژورنالیست، وکیل، رئیس، مدیر، عسکر، سایمانصب، وزیر، هر پست مهم نه دی، هر مسئولیت ته چې پاک سړی راشي د ولس نه هغه پاکي، چې مردار سړی راشي هغه مرداري. دا په وکالت پورې څه اړه نه لري چې وکالت چوکۍ مرداره ده، نه، شخص مردار ده. بنان دا ریشه عمل ته ده، د ولس د منځه اشخاص راځي پستونو ته. دا باید په کورنۍ کې اصلاح شي، په ولس کې اصلاح شي. پلار مور باید خپل زوی په ښه طریقه باندې وروزي، په ښه اسلامي انساني طریقه باندې وروزي، چې حرام ورته حرام وګرځي، فکر نه کوي بیا هغه فساد نه کوي. قدرت منشأ ګرځي یا سرچینه ګرځي؟ قدرت د بد سړي لپاره منشأ ګرځي، د ښه سړي لپاره نه، د پاک سړي لپاره نه. ډیری وزیران پیژنم، ډیری سیاسیون پیژنم چې تجارت نه درلوده، پلار تجارت نه کاوه، ورور تجارت نه کاوه، د کوم تجارت نه درلوده، هغه بیچارهګان اوس کوچنی کور لري، خپل ژوند کوي، خو هغه رقم سرمایه نه لري لکه یا تاجر او یا هم ځینې مردار څیرې چې په فساد ښکیل وي. هدف مو د مردارو څیرو څخه نمونه اخیستلی شئ؟ مردار څیرې څوک چې په فساد کې ښکیل وي هغه مردار څیرې دي. ستاسو ټولګیوالو کې هم څوک ول؟ زما په ټولګیوالو کې هم شاید څوک وي. مطمئن نه ستا د پیدایښت نه، یعنی د ستا شپږویشت کلنۍ کې ستا د کلي راونیسه، ته ریاست ارګ ریاست جمهوري په دې لاره کې دوکان راځي، لاره راځي، لیسه راځي، مکتب راځي، مدرسه راځي، پوهنتون دې راځي، غټ تجارتونه راځي، تلویزیون راځي، ولسي جرګه او کابینې راځي، په ټولو کې مرداري څیرې شته. څومره قانون مې عملي کړی، تاسو تطبیق کړی دی؟ چا تاسې نهاد کا اصولي؟ نه، په ټولو کې د ملت کور ادرس پارلمان. پارلمان پارلمان ډېر قوانین تصویب کړي، یوه قوه وی کاملا همدا یې مسؤلیت و تصویب کړي. د قانون پلي کول د پارلمان کار نه و، د قانون پلي کول د حکومت کار ده، د عسکر کار ده، د اجرایه قوې کار ده. قانون چې نن ور په پښیمانه یې، داسې قانون مو کله تصویب کړی؟ نه، کوم کار چې ما کوم قانون ته ما شخصا شین کار چې کړی او کوم قانون ته چې ما سور کار چې کړی دی، زه ورباندې نه یم پښیمانه، او د نورو وکیلانو خپل کار. د جمهوریت د سقوط عوامل څه ګڼئ؟ د جمهوریت د سقوط عوامل په یو ځواب کې خلاصه کول مشکل دی. ریښه یې په ولس کې ده. څه ډول د سقوط ریښه په ولس کې ده؟ وایمه ولس راځي ټاکنو کې ګډون کوي، رئیس جمهور هم ټاکي، وکیلان هم ټاکي. هماغه ولس راځي حکومت ته عسکر هم ورکوي، مدیر هم ورکوي، رئیس هم ورکوي، معین هم کدرونه هم ورکوي. هماغه ولس راجي کېږي د حکومت نه، د همدغه کدرونو نه چې حکومت ته یې ورکړي دي خوابدی کېږي. هماغه ولس کې خلک بیا ټوپک رااخلي، د حاکم نظام په مقابل کې جنګیږي، او منجر په سقوط د یو نظام کېږي. دا تنها د جمهوریت کیسه نه ده، دا تاریخ ته چې موږ ګورو، د امان الله خان د وخت نه، د امان الله خان د نظام سقوط ګوره. خپله په جمهوریت کې په چارواکو کې هم مشکلات موجود و. یعنی زه نشم کولی چې یو شخص وخیم چې دغه شخص کې ملامتیا وه. د هغه ځای نه ریښې پیل کېږي، تر پارلمانه، تر وزیرانو، تر معینانو، تر عسکرو، تر عسکرو. ډېر مقصر څوک دی؟ حتما تصمیم نیونکي، حتمی او ضروري تصمیم نیونکي، ټیم تصمیم نیونکي، هغه مقصر وي. قصور پالیسی دی یو دولت، د دولتونو ولسمشران او یا زعیم، دا اوس هم د امارت زعیم مخکې وړي نن ورځ، په هغه وخت کې ولسمشر مخکې وړه، جمهور رئیس. جمهور رئیس په ټولو تصامیمو کې لومړی تصمیم نیسي، خو په تیر نظام کې د نظام د ریښو د کمزور کولو لپاره جنگ سالاران، غاصبین، زورواکي، قومي ټیکاداران ورسره
د مختلفو حلقو سیاسیون او حکومتیان ټول مقصر دي. یو نفر ته ګوته نیول غلط. اصولي صاحب، ولسي جرګه هم د جمهوریت سقوط کې مقصره ده؟ ګورئ ښه، ما ټول نهادونه یاد کړل په شمول د ولسي جرګې، خپل مسؤلیتونه په هغه توګه نه دي ادا کړي لکه څنګه چې ولس تقاضا لري. په ولسي جرګه کې هم ډېری نواقص و. ما په هغه وخت کې هم غږ جګ کړی، مطبوعاتو کې مې هم جګ کړی، په تالار کې مې هم جګ کړی، په یو وخت کې په د وزارت خارجي لاره کې یو وکیل په زیري موټرانو کې کومه ښځه په موټر وهلې او دا ښځه عامله شوې یا لاره یې سره بنده کړې ده، نه پوهېږم څه مشکل پیدا شوی و که هغه ولادت هلته شوی و. په هغه وخت کې ما په دې وکیل عریضه وکړه په تالار د ولسي جرګه کې، څارنوالۍ ته مې ولېږله. دغسې مځکې نیولو هم ځینو اشخاصو کول، اشخاصو د نهاد نوم باید بند نه شي. د ولسي جرګې غړیو هدف ته دی کاملا غیر د ولسي جرګې د غړي نه، خو نور هم دلته غاصبین ډېر وو، جنګ سالاران ډېر وو. ولسي جرګې وکیلان خو ډېر کم مسایل لرل نسبت و نورو جنګ سالارانو غاصبینو ته، د دوی دونه زور نه رسېده. ماتره معلوم و صحیح ده یو څو زورواکي پکې وو، اما د ټولو وکیلانو دومره زور نه رسېده لکه نور دلته قوتونه او ډلې ټپلې چې څوک دا قوتونه شعرونه شعرونه تاسې وګورئ دغه شعرونه چا دغه شهرکونه چا جوړ کړي دي. هر شهرک نوم لري، هر شهرک خپل نوم لري. دا مځکه ټولې دولتي وي، د هېچا د بابا نه وي، دولتي مځکې نیولې دي. نو دغه مسله کې ټول سیاسیون چې دخیل و تر ولسمشره مسؤلیت لري د نظام په چپه کولو کې، د جمهوریت په سقوط کې. ولسي جرګه د سولې له خبرو څخه څومره باخبره وه؟ د ملت د کور په توګه هېڅ خبر یې نه درلود. موږ د نظارت حق لره، ګزارش په توګه به کله ناکله یو نیم مکتوب کته او پورته شه، مګر هم حقیقي د سولې د برنامو د پروګرامونو نه ولسي جرګه باخبره نه وه. کله ناکله به د سولې د شورا یو څوک راوغوښته چې موږ ته یې تشریح کړي چې څه روان دي، خو صرف په تشریح به ختمه شوه. بس یو بحث دا دی چې کله مو وزیران هم سلب صلاحیت کول، رایه له تاسو څخه اخیستله او بیا به هم د سرپرست په توګه باندې په کلونه پاتې کېدل، فکر کوي ولې دا کار کېده؟ څوک پکې مقصر و؟ معامله کړې ده او که نه نور څه و؟ نه، ګورئ ښه، د افغانان داسې یو خاصیت لرو په اکثره چې موږ د ولسمشر نه نیولې تر لاندې عسکره پورې قانون که لرو هم تطبیقوي نه، ورته پابند نه یو. دا بدبختي د افغانانو ده ذاتاً. د افغانان چې خواروزار یو دغسې یو. موږ په هغه وخت کې چې غږ به په انفرادي ډول هم انعکاس ورکاوه، که په جمعي ډول مو انعکاس ورکاوه، یا به حکومت نه منه یا به حکومت ځینې مسایل غوښتل، زموږ په منځ کې به داسې مسایل پیدا شول. دا یو لوی مشکل دی د قانون د پلي کولو چې په افغانستان کې، نه تنها په جمهوریت کې بلکې وروسته د هغې چې د داود خان نظام سقوط کړی او دغه جنجالونه روان دي. مقننه قوې د اجرایه قوې د مقننه قوه کې لاسوهنه کوله؟ اجرایه قوې مقننه قوه کې لاسوهنه لرله، بلې، و ځینو انتخاباتي پروسو کې ځینې مواردو کې لاسوهنې لرلې. وزیرانو په رایه کې دوی وکیلان راټولول، وکیلانو سره یې خبرې کولې. ستاسو د ریاست موضوع که څه هم جنجالي شوه، هغه کې هم حکومت لاسوهنه وکړه؟ زما د ریاست موضوع که حکومت څو وارې تقاضا وکړه چې دا 144 رایه ومنو، مګر ما 144 رایه چې باطله وه او موږ یې غږ د بوتلان پورته کړی و، هغه مو ونه منله. یو بحث دا دی چې خلک وایي جمهوریت درې نفره وو، ستاسو روایت څه دی؟ جمهوریت درې نفره وو؟ جمهوریت خو جمهوریت وي. جمهوریت کې ټول ولس حق لري چې رایه استعمال کړي. جمهوریت کې مقننه قوه، قضایه قوه او اجرایه قوه درې قوې وي. په آخر د وختونو کې درې نفره په د دولت په تصامیمو کې یو څلورم یا پنځم کس که په شاوخوا کې وي،
ډیری خلک نو په تصامیمو کې ځکه زموږ متنفذین رهبران هم د مشورو څخه ځینو مواردو کې لیرې ساتل شوي وو او اخیری وخت کې تصامیم تقریبا په یوه کوچنۍ حلقه کې نیول کېدلو. هدف مو له دې کوچنۍ حلقې څخه څوک دی؟ هر کوچنۍ حلقه په هر کې همغه درې کسه که تاسو څوک ور اضافه کړئ؟ نه، امکان لري یو څو کسان نور هم ورسره وي، تنها هغه درې نه وو، یو څو کسان نور هم وو. امکان لري وزیر دفاع، رئیس امنیت او دغسې د پارلمان نه یو نیم کس، یو د رئیسانو د جملې څخه، او په ځینو مواردو کې، په ټولو مواردو کې نه، دغه کسانو چې تصمیم نیو. فکر کوئ پخوانی ولسمشر اشرف غني ولې افغانستان څخه ووت او د سولې پروسه چې باید هر ډول مخ ته تلله هغه ډول مخ ته لاړل؟ ښه، ولسمشر اشرف غني چې د افغانستان نه ووت، خو ده وویل چې زه مړ کېدم، ووتم، ډارېدم، زه یې مړ کولم، او د ډاکټر نجیب د حالت نه ډارېدم. هغه د نظر ده، نظر ته یې احترام. زه داسې یو نظر لرم چې نه باید د جمهوریت سقوط شوی وای او په دې ډول باندې امارات په دې ډول راغلی وای. که امارات راتلی هم دغه قدرت دې رسمي ورته تسلیم کړی وای، تر څو دنیاوال چې په افغانستان کې نظامونه چلنجوي، دنیا استخبارات چې په افغانستان کې جنګونه رامنځته کوي، هغه هم د افغانستان د خلکو د مسؤلیتونو نه وای خلاص شوي. تر 2024 کال پورې 20 میلیارد ډالر زموږ سره اقتصادي همکاري په نړیوالو کنفرانسونو کې شوي وي د جمهوریت سره. هغه دا نه و چې تنها د ولسمشر سره، هغه د افغانستان د دولت سره وي. که دا قدرت په سوله ییزه توګه یو رقم انتقال شوی وای، زه مطمئن وم چې هغه کومکونه هم پاتې کېدل، او دا کومکونه به اوس هم تداوم درلودی. دا د افغانستان ولس به خواروزار نه وای، دلته به روزګار وای، دلته به کار وای، دلته به پیسه وای، دلته به نړیوال کومکونه وای. لکه څنګه چې اوس ځوانان د افغانستان څخه تښتي، داسې به نه تښتي، دی حداقل روزګار به وای. نو دا یوه لویه اشتباه وشوه چې په دې ډول باید نه وای شوي. او په دې کې یا ځینو حلقو یا ځینو ډلو او یا ځینو خارجي استخباراتو داسې رول بازي که چې دا رقم باید سقوط وکړي جمهوریت. د سولې په وړاندې څوک خنډ ول، تاسو به خبر وئ؟ د سولې په وړاندې زه ما معلومات نه درلودل چې څوک خنډ و مشخص، خو د سولې پروسه مطلقه د امریکا په لاس کې وه، د امریکا سره. امریکایان د طالبانو سره په هغه وخت کې په دوحه کې تفاهم نامه امضا کړه، طالبان یې خوشې کړل د زندانونو څخه، او مطلق تصامیم د جمهوریت په ځای دوی نیول. نو دا ثابتوي چې ټول تصمیم د امریکا په لاس کې. فکر نه کوئ دلته مقصر د وخت نظام و یا جمهوریت و، چې امریکا تر دې کچې پورې رانږدې شوی و چې حتی تصمیم یې د جمهوریت نیوه؟ د اشخاصو سهوی د سهو نه خالی نه ده، د اشخاصو د سهوی نه خالی نه ده، خو معاهده دا وایي چې په معاهده کې هیڅ وخت د افغانستان د اسلامي جمهوریت نوم نه و لیکل شوی. د افغانستان د اسلامي جمهوریت نوم لیکل شوی و، مګر طرف د قضیې نه و کړی. طرف د قضیې امریکا او طالبان، نو خپله دوه اړخه سره لیکلي و، او جمهوریت یې داسې کړی و لکه چې وینه. دا ساوه امریکا کړې وه هغه وخت کې. او بیا وروسته امریکا هر څومره چې پرده و راچوله، هغه پرده نه کېده، ځکه امریکا خپلې ګټې مخکې وړلې. امریکا خو دلته د افغانانو لپاره د طالبانو صفوف نه و بمبر کړي په هغه وخت کې، په 2001 کال کې چې افغانانو ته دلته ښه افغانستان جوړ کړي. هغوی د خپل هدف دپاره راغلي وو، دوی د خپل هدف دپاره راغلل، او دلته چې کله خپل هدف ته ورسېدل، یا نور ضرورت نه ګڼه چې په افغانستان کې پاتې شي، دوی د افغانستان د خلکو د ولس لپاره څه رقم نظام دلته وي، په کم رقم وي، هغه د دوی ارمانونه نه وو. دوی غوښتل چې د دغه مسؤلیتونو څخه په ښه ډول خلاص شي، پیسې نور ورنه کړي، او د دوی راتګ دلته په افغانستان کې دنیاوال بیا ونه وایي چې تاسې لاړی وطن مو وران کړه. خیر که افغانان نارې مو وهي چې تاسې ملامت یې، تاسې مسؤلیت لري، هغه څوک نه اوري. نو دا یوه لویه بدبختي وه چې دا ټول کړنې د امریکا وي. امریکا افغانستان خپل دوست ګڼه، څه فکر کوي ولې یو په یو افغانستان ته شا کړه؟ څوک دی کې مقصر ول؟ خبره نه اورېدل کېده، خبره ته چا غاړه نه ورکوله، مدیریتي کمزورتیاوې وې؟ د اولې ورځې نه امریکا چې افغانستان ته راغلې ده، د خپل هدف او ملي ګټو په خاطر راغلې، د خپل ځان نه، د خپل ملي ګټو نه لوړې د افغانستان سره دوستي دوی نه پالله.
څه چې د دوی ګټې وي هغه دوی وکړل د دې تر څنګ او کوم اقتصادي همکاري چې کولی هغه باید کړي وای ځکه د افغانستان په هغه جنګونو کې هم شوروي او امریکا دواړو د جنګ پر بنیاد ړنګ شوی و که د تنظیمونو جنګ و تیر که نور جنګونه و دلته دوی ړنګ کړی و او دا یې مسؤلیت و کله چې افغانستان ته په زور راننوځي او د افغانستان د تاریخه بې خبره و چې دوی دلته د خپلې پالیسۍ لاندې افغانستان نشي ساتلی او په دې رقم سره دوی چې په زور راتلل دا یې مسؤلیت و چې اقتصادي همکاري هم کړی وای او بیا په داسې وضعیت کې چې بیرته بیا چې په داسې وضعیت کې چې بیرته تلل دا د افغانانو سره بیخي نامردي وه په دې رقم سره نازواني وه په دې رقم سره خو ولې واک خو بیا افغانانو سره و افغانان هم مهاله دوی سره افغانان هم له هېواد څخه لاړل خیا ګوره ښه دا لږ لویه اشتباه ده چې افغانان هم مهاله لاړل که دا د امریکا تیاری اوس پاکستان کې ودرېږي او ورته ووایي چې راځئ زه وایم ټول پاکستان به امریکا ته کډې بار کړي هدف مې چارواکي دي نه افغان اما ولس خیا چارواکي دلته چارواکي مختلف دي ځینې هغه چارواکي وو چې د طالبانو په ځپلو کې په 2001 کال کې لاس لاره او د امریکایانو په راتګ کې شامل خلک وو هغه مجبوراً د دښمنۍ له وجې باید تللي وای ځکه د دوی سره یې دایمي پخوانۍ دښمني هم وه او امریکایان هم دوی راوستي وو افغانستان ته دا یو ډول و بل ډول چارواکي هغه و د مختلفو عرصو او کتګوریو چارواکي چې کله امریکایان دلته راغلل او دوی په امریکا او په دغه کې ژوند کاوه په انګلستان کې د ملګرو په واسطه راغلل دلته ولسی بیسې نه لاره د ملګرو او ځینو داسې حلقو لخوا داخل شول ترڅو د اقتصادي فساد لپاره کار وکړي ځینې په دوی کې هم ښه خلک وو خو خیر اکثریت یې د پیسو د پیدا کولو لپاره کار وکړي دغه خلک هم مجبوراً لاړل فکر یې کاوه چې څوک به پوښتنې رانه وکړي او ځینې هغه خلک وو چې افغانستان ته په هغه وخت کې هم تګ راتګ لاره په افغانستان کې کورونه وو یا په افغانستان کې اوسېدل یا همدلته ورونه فامیل کورنۍ دی خپل هم وو لوی سوی په جنګونو کې هم دلته وو او دا خلک سیاست ته یې مخه کړه هغه خلک اوس هم پاتې دي که تللي هم دي یو نیم هغه بیرته راځي دې وطن ته ستاسو ټولګوالو په ګډون ډېری چارواکي خو لاړل سیاسي رهبران لاړل له دې سره چې وعدې دا وایي چې دوی د ولس له منځ څخه راوتلي د ولس په درد باندې پوهېږي خو ولس په رسالت کې پرېښود ګورئ ښه ما دا درې کتګورۍ درته بیان کړلې که نه چې دا رقم کتګورۍ وي تشخیص تاریخ کوي مګه شاید امکان لري یوه ډله یو ګروپ ووایي چې احمد ښه دی بل ووایي چې محمود ښه دی که نه په کل کې که دا ستاسې سوال ځواب شي چې مثلا ولس یې داسې حالت ته پرېښوده او دوی لاړل دلته بیا دوه لارې وي یا به دوی جنګېدی تر اخره تر مرګه چې مړه کېدل که جنګېدلي وای ځکه تصمیم همدا و چې جمهوریت باید نور سقوط وکړي ځکه ولایتونه هم ټول طالبانو سره و یو کابل پاتې و د دوی تیخته زه د تیخت مخالف یم اما دلته باید په یو سلامیز ډول دا قدرت انتقال پیدا کړی وای تر څو همکاری نه وای ختمې سوي نو دغلته دا سوال او ځواب دواړه که نه چې ولس یې پرېښی دی دوی تللي دي هغه چارواکي چې په فساد کې وو هغه چارواکي چې د ولس د منځه نه وو هغه که تللي هم دي که نشته دي هم دلته د هغوی په رابطه دا مسله صحیح ده چې ولس یې پرېښی ده هغه اوله کتګوري خلک اوله کتګوري چې د طالبانو سره د امریکایانو پر اتک دښمنۍ وي هغه په باور دم کو ویل شي صحیح ده ولس پرې خیده خو هغه کتګوري چې د ولس خلک دي هغه د ولس سره د هغه په د 15 د اگست په ورځ باندې په تماس کې او کبیرون وو او که په داخل کې هغه ولاړ نه لږه اوس هم دلته زما ډېری هم صنفیان او ملګري او سیاسیون زه همدلته وینم بلته ماته راغلل د همغې ورځې نه همدلته وو ولې فضا دا ډول برابره سوه چې په ټاکنو باندې خلکو باور بیخي له منځه ولاړی یو بحث د مشروعیت د نظام ټاکنې دي چې خلکو په اساس د رایې په اساس باندې یو چارواک ټاکل کېږي خو جمهوریت کې دغه پروسه تر دې کچه پورې ککړه شوه چې نن ورځ افغان ولس په هغې باندې باور نه کوي بدبختانه و اصلا فساد اوج ته ورسېده فساد چې کله اوج ته ورسېږي دا اوس نظام هم د سرپرست نظام که پرېږدي چې فساد پکې ډېر شي په دویم باور د منځه ځي د ولسونو هلته فساد اوج ته ورسېده هماغه و چې ولس باور د لاسه ورکړه په دوی باندې د دوی په منځ کې که ځینې هېوادپاله وطنپاله اشخاص هم وو
د هغوی به خلکو قدر کاوه، مګر هم د هغوی بیا لاس نه رسېده. او اکثریت مطلق 90% 95% خلک په فساد کې ښکېل وو، هغه د مختلفو کټګوریو، د یوې کټګورۍ دوو نه، د مختلفو کټګوریو. دا یوه لویه بدبختي وه. او اوس الحمدلله د امارت په راتګ سره فساد ورک شو، خو دغه فساد دغه غواړي پایداره، د فساد ورکتوب ساتل غواړي. او زه په دې ډارېږم چې که دې رقم پرېښودل شي، قانون ورته جوړ نه شي، د قانون د مجازات دغه نه شي، دا هم شاید ډېر شي. د جمهوریت کې خلکو ته د خدمت او د ښې حکومتولۍ په باب باندې که بحث پیل کړو، چې څومره خدمت خلکو ته شوی دی؟ و دا ډېر په جار سره وایې. او ځوانانو، ته ګوره، شپږویشت کلن یې، که ته شپږویشت کاله مخکې لاړ سې، شپږویشت کاله مخکې چې څلور نوي کم کال کېږي، شپږ نویم کال ته لاړ سې، که نه شپږ نویم کال کې په کابل کې په دغه ځای کې چې زه ورته ناست وم، یو آباد کور نه و، ټول ړنګ و، یو پوخ سړک دې نه درلوده، په یوه کلي کې دې یوه پخه ویاله نه درلوده، په یوه کلي کې دې د اوبو ته، پاکو اوبو ته لاسرسی نه درلوده. زما په یاد دي کله چې موږ کابل نه کډه بار کړه، خلکو به 5 کیلومتره 4 کیلومتره په اوبو پسې به خلک تلل، اوبه به یې راوړلې کورو ته. زه چې کله هم دغه ته مې سفر وکړ روسیې ته، زما پلار به چې ما ته ټلیفون کاوه، پاکستان ته به ته، د پاکستان نه به یې ټلیفون زنګ راته وهه. زه او زما غوندې نور افغانان به چې افغانستان ته راتلل، هغه به موږ کراچۍ یا اسلام آباد ته راتلو، په موټرو کې په دې لارو به پاکستاني پولیسو لس څپېړې وهلي وو، او بیا به افغانستان ته راتلو. اوس خو الحمدلله هوایي ډګر لري، سړک لري، برق لري، کور لري، کلینیک تر یو حده شته، مکتبونه شته، آباد افغانستان دی. یعنی خدمت شوی؟ خو ډېر خدمت شوی، دا ډېر لوی خدمت ده. آیا د دومره نړیوالو مرستو میلیاردونو ډالرو سره دا خدمت کافی دی؟ ګوره، نړیوال خپله فاسدین وو چې دلته د پیسو ته د فساد لاره جوړه کړې وه. دوی به اعلان وکړ چې 1 میلیارد ډالر مرسته کوو. ما هغه ورځې د ذبیح الله مجاهد سره یو بحث کې ګډون کړی و، ویلي چې افغانستان حکومت ته کامکاري وشي، د کمې لارې دې وشي. ما مطلق ویلي چې حکومت ته دې ورکړل شي. علت یې دا دی چې پخوا حکومت ته نه ورکول کېدلې دا مرستې، خپل موسسات ته به یې ورکولې، هغې به 40% 30% مصرف کړي، اویا فیصده به یې بېرته انتقالولې. دا فساد په نړیوالو کې و، او دغه فساد ورسره افغانانو هم زده کړه. په دې 30% کې به افغانانو هم فساد کاوه، ناچیزي شی به په افغانستان باندې مصرفېده، خو دغه ناچیز مصرف سره سره بیا هم یو څه شوي. که په نوې حکومتولۍ باندې بحث وکړو، سرپرست نظام باندې، سرپرست حکومت باندې، آیا کابینه ټول ګډونه ده؟ کابینې ټول ګډونه، دغه دا د ټول ګډونه مخالف، زه خپله ډېر موافق د ټول ګډونه سره نه یم، د ولسمنلي سره ډېر موافق یم. ولسمنلی دولت، هغه دولت پایښت پیدا کوي. ټول ګډونه یعنی دا معنی چې مثلا هغه اشخاص چې په فساد کې په 40 کلونو کې ښکېل وو، نو نن هغه هم کولی شي، نه تنها په 40 کې، هغه هم کولی شي چې ګډون پیدا کړي. هغه اشخاص چې دلته غصب کړی دی، هغې ته مثلا لاره هواره کوي چې هغه هم راشي حکومت کې. دا غلطه ده، یا د قومي ټکهدارانو ګډون په حکومتونو کې. ولسمنلی لاره دې هواره شي، اقشارو ته دې ځای ورکړل شي په مختلفو عرصو کې، په مختلفو ځایو کې، قوي مقتدر مرکزي دولت دې جوړ شي، او د ټولو قومونو نه دې هغه خلک راوړل شي چې په قوي مرکزي دولت باندې باور ولري، د افغانستان حاکمیت ومني د افغانانو، او همدلته په افغانستان کې د عرضي تمامیت ته وفاداره وي، د افغانیت د کلمې سره حساسیت ونه لري، هغه باید ټول په حکومت کې ګډون پیدا کړي. د قومونو ترمنځ د قدرت ویش د حل لار ده؟ نه، هرگز نه، هرگز نه. د قومونو ترمنځ د قدرت ویش د قوم په اساس باندې د حل لاره نه ده، اما د قومونو نه د ښو کدرونو ځای په ځای کول په حکومت کې دا ښه لاره ده. نړیوال ولې د ټول ګډونه کلمه هر جوړوي، ډېر ټینګار کوي د نوي حکومت د رسمیت پېژندنو په تړاو باندې سره کرښه همدا ګرځوي، څه غواړي نړیوال؟ ښه، دلته نړیوال هم دوه درې کټګورۍ دي. یوه کټګوري زموږ همسایه ممالک دي چې د تاجکستان نیولې تر ایرانه پورې، ترکمنستان، ازبکستان، دغه خلک
خپل سرحدات پیاوړي ساتل غواړي او په افغانستان کې وایي کدلته امن وي قوي دولت وي ډیره ښه ده. سید ځین دلچسپۍ به لري د احمد او د محمود د نسب او د هغه په اړه دی چې ټول ګډونه حکومت راځئ جوړ کړئ، دا منم در سره. اما دلچسپه بیا چین او روسیې او هند ته دا ده چې مثلا دلته داعش رشد ونه کړي په افغانستان کې. د هغې لپاره وایي چې راځئ ټول ګډونه جوړ کړئ چې دا د خلکو مخه دوی شاید پوه شوي په دې ډلې چې ټول ګډونه جوړ کړي، تعریف نه ورکوي. اما اوس موږ چې څومره دا ډیپلوماټیک دا خارجي ډیپلوماټان زموږ سره د سیاسیونو په نوم کښېني، ما په خپلو مجالسو کې ویلي چې ولسمنلی دولت باید جوړ شي. دوی هم دې ته متوجه شوي دي چې هو ولسمنلی صحیح ده نسبت و ټول ګډونه ته. په اخرو جلساتو کې دوی ولسمنلی یادوي، نو خدای دې وکړي چې دا د دولتونو پالیسۍ هم د ولسمنلي دولت باندې راوڅرخي نه په ټول ګډونه. خدمت د سرپرست حکومت له لوري خلکو ته څه ډول دی؟ سرپرست حکومت خلکو ته که غواړي چې خدمت وکړي، آرامي دې امنیت دې ورته تامین کی چې تامین کړی ده، دا لاسته راوړنه ده. د قدرت جزیرې ورکې شوي دي، خو چې نه دي پرېږدي چې د دوی ترمنځ هم د قدرت جزیرې را پیدا شي د دوی ترمنځ. دا به خدمت دي، ولس ته د کار پیدا کړي، ولس ته د غږ ازادي د افغانستان د ملي او تاریخي افتخاراتو په چوکاټ کې ورکړي. د غږ ازادي د افغانستان د ملي او تاریخي افتخاراتو د ملي ګټو په چوکاټ کې د ولس لپاره ازادي ورکړي. ځوانانو ته د هیلې ورکړي په راتلونکي باور، تر څو ځوانان د افغانستان نه ونه تښتي، نظام کې دیم ځان سره ځای په ځای کړي تر هغه وخته پورې چې دولت جوړیږي، او تر هغه وخته پورې چې موږ کولی شو چې ولسمنلی دولت په افغانستان کې جوړ کړو. قانونی خلا کې هم یستو، ولی فکر کوي قانون نه لرو؟ په داسې شرایطو کې لس میاشتې تیریږي، دا کارونه کوم قانون په اساس مخته ځي؟ ښه، په ځینو اداراتو کې مالیات راټولیږي د تیر قانون په اساس، ځینې شاید نوي طرزالعملونه هم ورته جوړ شوي دي. قوانین په دنیا کې چې کله هم تغییر کوي، په ټولو اسلامي او غیر اسلامي نړۍ کې، تر هغه وخته پورې چې نوی قانون نافذیږي پخوانی قانون نافذ وي، او دا اصول دي. خو د قانوني مرجع باید ولې تصویب کړو؟ اوس جای نه ولسي جرګه نه لرو، بنان تیر قوانین شته دي. او اوس کله هم که نوی قانون جوړیږي، سرپرست اداره کولی شي د فرمان په اساس یو حکم ورکړي، یو قانون مریول اجرا وګرځي، خو هغه موقت وخت دپاره، تر هغه وخته پورې چې دولت جوړیږي او لویه جرګه جوړیږي او اساسي قانون جوړیږي، او په هغې کې د قوانینو د تصویب مرجع معلومیږي. تر هغه وخته پورې دا قوانین مریول اجرا دي، دا د قانون اصول دي. سرپرست حکومت تر کوم وخته د کوم قانون پر بنسټ؟ فعلا خو د دوی سره چې څومره هم موږ تماس نیولی، خبرې م کړي دي د فعلي چارواکو سره، دوی وایي چې د وخت ضرورت دی، فعلا ضرورت دی چې دا سرپرست حکومت وي. ښه، موږ هم ورسره منلي چې دغه د سرپرست حکومت شته، او تاسې دې وایي فعلا تر څو چې په افغانستان کې یو ولسمنلی دولت جوړیږي، ولسمنلی دولت. زه فکر کوم چې ښه ده چې سرپرست حکومت په دې اوس فکر وکړي، د علماو غونډه خلاصه شوله چې لویه جرګه راوغواړي، په لویه جرګه کې نویت د نظام معلوم کړي خلکو ته، د قانون پر بنسټ باندې، د قانون د چتر لاندې خلکو ته ووایي چې په دې ډول موږ چارواکي موږ حکومت به کار کوو، آیا مقننه قوه دې وي که نه دې وي، قضایه قوه که کار کوي په کوم اصولو کار کوي، ملي بیرغ به مو کم یو وي، او ملي ګټې تعریف شي باید، د ارضي تمامیت په اړه، د ارضي تمامیت سره د خیانت په اړه، د حکومتونو سره د بغاوت په اړه، ټول مسایل باید په قانون کې تنظیم سي، او د خلاصون لاره دا ده چې لویه جرګه راوغوښتل شي سر. زه فکر کوم دا به د دوی لوی خدمت وي د ولس لپاره. د مقاومت په نوم باندې جبهه، ستاسو نظر څه دی؟ احمد مسعود تر مشرۍ لاندې کار کوي. ګورئ، جمهوریت کې ځینو اشخاصو ویل چې موږ دویم مقاومت ایجادوو. ما به پارلمان کې ورته ویل، علنی زما مصاحبې شته،
چې تاسو دویم مقاومت نشئ کولای او د دویم مقاومت په ځای تاسو راشئ چې د سولې خبرې کامیاب شي. نظام وساتئ، ولس د غربت وساتئ، د امریکا سره کینئ، تفاهم ته ورسیږئ، لابي وکئ، پرېږدئ دا خبرې. اوس امارت راغلی، دوی د مقاومت په نوم باندې په مختلفو ساحو کې یوه دوه درې ساحو کې خپل شتون اعلانوي چې موږ شته یو. سرپرست حکومت وایي چې نشته دي، دروغ ده. زما نظر دا ده چې د مقاومت د جبهې چې هر څوک دي، چې هر شخص دی، چې هر څونه خلک پکې راټول شوي دي، د جبهې د رهبرۍ او د کوچنیو غړو نظر باید واورېدل شي، لوی جرګې ته دې راشي. بله کومه جبهه که په افغانستان کې فعالیت لري او ناراضه دي، هغه دې هم راشي لویه جرګه کې. جنگ د حل لاره نه ده. ته فکر وکړه چې 15 کاله بعد مقاومت جبهه دومره پیاوړې شوه چې 2-3-5 ولایت یې ونیول، بیا څه کوې؟ خو په ټول افغانستان خو حاکمیت نشي کولی، بیا ستا په مقابل کې هم جنګېږي. د حل لاره څه شی ده؟ د حل لاره دا ده چې یو بل ته غوږ ونیسو، قانون جوړ کړو، انحصارګرایي ختم شي او لاړ شي قانونیت ته. هر څه لویه جرګه چې د افغانستان د خلکو تاریخي او ملي افتخاراتو څخه دی، زموږ موسس احمدشاه بابا د لویې جرګې لخوا په هغه وخت کې ضیم ټاکل شوی و. بنان ټول افغانان دي، که فعلي حکومت دی که د مقاومت جبهه ده، دوی باید افغاني تاریخي او ملي افتخاراتو ته وفادار وي. مننه. د خبرونو وخت کم دی، په لنډ ټوک کې څو سوالونه که جواب راته راکړئ. پاکستان د افغانستان ښه ګاونډی دی؟ هېڅکله نه و. پاکستان د افغانستان ښه ګاونډی، مګر هم پاکستان هغه مهاجرو ته چې دوی ته ورغلي دي هغوی سره شاید سلوک ښه کړی وي. د روسیې اړیکه افغانستان سره څه ډول ده؟ د روسیې اړیکه اوس فعلاً د افغانستان سره امکان لري تر یو حده دوستانه وي د فعلي حکومت سره. سفارت په افغانستان کې خلاص او د روسیې د افغانستان سفارت پرانستی، رسمیت پېژندنه نه کوي، ولې؟ دوی خپل اهداف لري دا ممالک په افغانستان کې، دوی خپل ملي ګټې د افغانانو د ملي ګټو نه قرباني کوي. امریکا له افغانستان څه غواړي؟ افغانستان امریکایان اوس د افغانستان نه هیڅ شی نه غواړي. دا یې غوښتل چې د افغانستان نه پښې وباسي، لاړ شي او د هغه مسؤلیت نه خلاص شي چې کم د افغانانو په مقابل قبال کې لري. 21 میلیارده ډالر جمع نورې نړیوالې مرستې چې د افغانستان سره باید شوي وای، د هغوی نه ځان خلاص کړ. بنان همدا یې غوښتل او په دې کې افغانانو هم کومک ورسره وکړ. قطر د افغانستان په موضوعاتو کې تر ډېره ښکېل هېواد، ونډې څه ډول؟ زه دا د سولې په پروسه کې د دوی ونډه مثبت یادوم. عربي ممالک، متحده عربي امارات، سعودي، دا خلک د افغانستان د خلکو سره کومه دښمني نه لري تاریخي چې دوی خپل دښمنۍ وپالي. ایران څه غواړي له افغانستان څخه؟ ایران په افغانستان کې هم د اوبو دلچسپۍ لري، هم د قومونو مذاهبو ترمنځ بعضې دلچسپۍ لري. هغه دلچسپۍ سبب د دې شوي چې تل یې د افغانستان په عمراتو کې لاسوهنه لرله. جمهوریت کې د اشرف غني له ملاتړ کوونکو څخه وي، پښېمانه یاستئ؟ نه. په جمهوریت کې مې اول دور کې زلمی رسول ته کمپاین کړی و، په دوام دور کې مې ډاکټر غني ته کمپاین کړی. پښېمانه نه یم، ځکه هغه کاندیدان چې د ده سره و د دوی ترمنځ غني وړو. اشرف غني څه ډول څېره ده؟ اشرف غني د پانتون استاد، یو سپینګیری او د باډۍ نه کمزوری، مګر هم د اقتصادي طرحونه غني و. حمدالله محب د جمهوریت د ملي امنیت سلاحکار څه ډول څېره؟ ډاکټر حمدالله محب یو ځوان و او سیاست ته راغی، او د به اشتباهات او ښېکړنې هم لرلې، احساساتي او غیر احساساتي برخوردونه به یې هم لرل. یو افغان دی چې اوس په فکر کوم په لندن کې اوسي. د چارو ادارې رئیس فضل محمود فضلي، د فضلي په اړه نه غواړم خبره وکړم ځکه زه ډېر ورسره بلد نه وم. دلیل یې څه نه غواړئ ورسره پرې بحث وکړئ؟ بلد نه وم، دا څېره راته نامعلومه ښکاري، ځکه دا سړی دومره راته دغه معلومېده، زه نه پوهېږم اوس دې ته زه هوښیار ووایم که دې ته زه کوم بل نوم ورکړم. چې غني په هغه وخت کې د غني په شاوخوا کې څومره خپل نږدې سیاسیون چې د غني سره و ټول یې د غني نه لرې کړل او ځان یې ورباندې قبول که، ټول تصامیم د ده په موجودیت کې نیول کېدل، ټول مقررۍ، ټول اقتصادي مسایل، ټول قراردادي مسایل، ټول موارد د دوی لخوا کېدل. بنان زه نه پوهېږم چې دا یو چالاک و که یو هوښیار سړی و دومره چې ده وکولی شول د اکرم خپلواک
نرانیولی تر اتمره پوری د اغه نرانیولی تر نور سیاسيونو پوری دا ټول د غنی نه لری کړل چا سر پتماس کې سي سیاسيون چې له هواده بهر دي اغه سیاسيون چې په امارات کې ټول ملي دل زکه غیر د ولسمشر نه دا نور می ټول لیدلی دی یالته به کیناستو یو اشرف غنی ته نږدې چیرې مو څوک لیدلی په امارات کې مشون کاو نه په اشرف غنی ته نږدې چیرې نشته په امارات کې خپل دای دی تاسو جمهوریت کې کله چارواک ته ورتلی دی احمد شاه بابا کس موزان سر ور امارات کې ورړی کاملا احمد شاه بابا د افغانستان دی ولس افتخار ده د افغان خاورې لوی امپراتور هغه عکس زموږ د تاریخي او ملي افتخاراتو څخه ده او د دغه عکس لپاره به ان شاء الله د امارات مشرانو ته هم ورځو درې رنګ ملي بیرغ په تړاو مو نظر څه ملي بیرغ د افغانستان د امان الله خان د وخت نه امان الله خان د افغانستان قهرمانو د استقلال قهرمانو ټول ولسی منی او بیرغ هم په دواړو لیمو تر نن ورځې پورې د هغه وخت نه چې لوی جرګې را تصویب کړی تر نن ورځې منو تر هغه وخته پورې چې لوی جرګه کوم بل نوی ملي بیرغ موږ ته را تصویبوي د افغانانو ملي بیرغ هماغه دی د پلان ټکو کې راته وایي د ښځو په وړاندې باندې محدودیتونه وروستۍ کې زیات شوي نظر مو څه دی زه ملا نه یم خو زه دا وایم چې هر هغه حقوق چې شریعت کې ښځو ته ورکړل شوي دي د فعلي سرپرست حکومت نه غواړو چې عاجل ښوونځی د هماغه د مخې خلاصې کړي او ښځو ته حقوق په شرعي لحاظ باندې ورکړي اصولي صاحب ډېره زیاته مننه چې وخت راکړ کور مو کور ودان له تاسو قدرمنو لیدونکو هم ډېره زیاته مننه چې تر دې دمه زموږ ملتیا وکړه تر بیا ښه وخت